وجه د موږ ته په 15 کال کې د دې مالک نسو پیدا د ای سی په دفتر هم نسو پیدا د ډي سی پر دفتر هم نسو پیدا په ډي ام ډي کې هم نسو پیدا موږ هر ځای خپل خواست کړی دي خپل سر تندی مو ولې دي چې د دې الاټ مالک څوک دي تاسو نه خدای نه خواسته چې موږ د سرکار اله موږ د قانون ماورایو موږ قانون په لاس کې اخو موږ قانون په لاس کې نه اخو زموږ هیستوري گواده مکمل ډاکومنټس زموږ سره په دا والا پراته دي چې موږ هر دفتر باندې خپل ځخ کړی دي خپل आवाज مرسولې دي خو موږ سره خلکو نه منل سرکار هم نه منل د الجبل د کمی پارټي له وجې سرکار لازم خلکو ځینې قبایلي مشرانو سیاسي خلکو زموږ 40,000 آبادي پر دا ولګوله سایډ لاین یې کله او هغه بالکل په هیڅ نه وګڼل وی دا الجبل دی دا د کمپنۍ مالکان دي پرون نوړ مورس یو هغه راله چې دا غر سټیسو ډبل مالک یې پیدا سو اوس موږ سوال سرکار دا دي سرکار ته پر ما 2 واره 13 کسان فایار کړ 15 کسان د پفور چډول کې دي پرون د زما دی ولونه رنگ کلو د نړول دغه زما د کمرې زما د دفتر حال دی د چا خدمت کوي تر څو یې کوي د چیز لپاره کوي دا سوال خو موږ له سرکار جوړیږي سرکار موږ له دیواله سره لګي زموږ په ځوانانو توپک راخي موږ قسم کړی دي چې موږ خپل سیاسي جدوجهد کوو موږ خپل اواز پورته کوو حق ته حق وایو ناک ته ناک وایو غل ته غل وایو که زه غل ته غل نه وایم معاشره غل ته غل نه وي بیا به چاته وي غل که غلط ته غلط نه وي بیا به څوک وي خو د معاشرت د معاشرې نقصان دی سرکار چې موږ تارچر کوي موږ پر 15 کسانو فورس ډول زموږ یو فایار زموږ تری فایار پر موږ چاپی پر موږ باندې 300 کسان ریټ وي د چا د پاره د الجبل د یو پارټنرشپ لپاره د یو پارټنر لپاره پر نو وړ مرز بل یو راځي سټیر راوړي اوس هغه سټیر راوړه نو د ټکولم ولم دا پر ما د چاپی ولې زما کسان د فایر کول فورس ډول کول دا زه د ټارچر کولم نن خو هغه بوګس وخته نن خو هغه مالکان نه دي کاغه مالکان دي د دوی سکوټران بولی شو کده بیا په پارون کې لمر سره دا واقعیا سي لمر سره ډي سي ام کول کړی دي لمر سره تمام افسران کول کړیو چې ورور فورس ډول د غلطفهمي پر بنیاد سوی لیکن ډیټمنه ته وګوره نن هغه برته راځي نوی چاپی وي په فورس ډول کې کسان دي دغه کول چې به باسو هغه هم نه وستل نوی چاپی مو دا د برای مخستان کردار دی د خانوزي تاڼه نه خبره لوکل انتظامیه نه خبره ده د کیوارف او سرکاري فورس په وردی کې تر 40 کس زیات مخانه پټ مولونه ولي راغلي دي دا کاروي کړي د زموږ 3 ځوانان گاډي ته ورچولې دي ولې دي ټکولې دي پر 4 بجې باندې د شپې وړي دي او ګرځولې دي 2 غنټې 3 غنټې په زبېجا کېش کې دي په موټر کې سرخي را سرخي په دا یخ کې پارون سپن منفق یخ تللیو د دغه باوجود ساري دالته په یو شله کې غرزولې دي مشتانه له ورغلیو موږ متعلقه افسر له ورغلیو هغه بابا زه د دې نه خبره اوس موږ ته د سرکار دا وایي چې دا څوک ول پارون چې د سرکار په گاډي کې د سرکار په وردی کې ریټ ول سو زما کسان پورته سو زما کمره په اسکیویټر ونړوله ما درخواست ما غدي په تاڼه کې پروت دی ما ور کړی د نامعلوم خلاف اف آی آر منه دی کاټ سو زما ځخ چانه دی اوریدل زما فریاد چانه دی اوریدل صلا کوم ګناوه د زما نمبر د سټلمنت وزاک دا نه دی والاټ مزاک ده نه دی چا ملکیت دی دا د خانزوی ولس ملکیت دا ته مش کمره جوړه کړی ده دا د ولس د مفادات د لپاره جوړه شوی ده څوک یې ولې نړۍ د چا خواهش دی د چا خواهش پر کوي موږ د سرکار هم دا سوال موږ د متعلقه او غیر متعلقه ادارو دا سوال موږ د صوبایي حکومت دا سوال دی چې بابا ته زما 15,000 آبادي ولې د دیواله سره لګي زما په مفاداتو زما په معدنیاتو باندې وس یو لاډلا ساتي بل روزګار ورله وګوره ما مفادات خو دغه د پاره نه دي او ځینې خلک دا خبره کوي قانون موږ هیڅ کله قانون بلاس کوي موږ وس هم په ډي ام ډي کې یو نیمه میاشته کډي سي اپلیکیشن مور کړی دی د الجبل کمپنۍ خلاف یو میاشته وسو پر دې باندې ډي جی مشته یو پیشم نه درکړي پر تر 27 تاریخ ما په کوټ کې سی پی لګولګره هغه جج دا ډایرکشن ورکړی کوټ چې په 20 ورځ کې بدننه ته دا کیس ډیسایډ کړي نن یې هفته پرسوه یو نیمه هفته پرسوه تر اوسه پوری پر هغه یو قسم هم کاروایی نه تسم زه خو قانون کوم ما خو د قانون سره اختلاف نه دی کړی ما قانون بلاس نه دی خاص خو قانون خلک داسې کوي چې قانون وسرخي را وسرخي زما د غاړې پندای جوړي موږ ادارو ته دا وایو د قانون پاسداران ته دا وایو چې قانون زما د لپاره ټیډه کومه د قوم د لپاره ټیډه کومه زما د غاړې پندای ما جوړو قانون زما د لپاره پول جوړ کړ چې زه پر تر سم ما ته اساني جوړ شي قانون دی دغه شنو لیکن دلته لبد مرغه قانون د زورور لونډي ده وې سرخي زما د غاړې پندای جوړي نن یې قانون د ګر دولس د غاړې پنده جوړه کړې ده
دلته که څوک د خپل اواز د خپل حقوق دپاره اواز پورته کوي هغه په پورچ ډول کې دي مصران پخوا به خرګوش ودي دي هغه په هېڅ نه خبره دي 12 غنټې دا ټمپریچر سهار پر 6 بجې زموږ کسان راوړي دي په یو منټ کم 12 تر اوسه پورې زموږ خانوزي دغه لوکل ټانې ده په ګرد خانوزي کې یو مصر نه دی ورغلی ستا زما ځوانان پر څه ووړل څله د ووله څله د وټکول چرزن برآمد سو اسلحه برآمد سوه څه شي ورسره و هغه په خواږه خوب یې د ول د شپې خو دغه ظلم سره موږ سره روان دی موږ یو واره بیا په تمام قبایلي سیمه باندې دا غږ کوو پر تمام متعلقه او غیر متعلقه ادارو دا غږ کوو پر صوبایي حکومت دا غږ کوو چې دا ظلم د ما سره بند کړه دا له ما سره ظلم روان دی زه تا ته وایم چې دا مالک نه دی د دې له وجې د الجبل له وجې تا پر ما باندې یو واره 24 کسان فایر کاټ کړي بیا د 18 کاټ کړي شپږ 15 کسان په پور شډول کړي وړ موږ ثابت شو چې هغه کس د الجبل اصل مالکان دي نه هغه غله دي اوس به د دې جواب ماته څوک راکړي د زما د زیرې دوغه دا ماته ډي جي ماینز راکړي ماته سیکرټري ماینز راکړي ماته ډي سي راکړي ماته کمشنر راکړي ماته څوک د دې شي جواب راکړي ماته دلته ناس د خانوزي سي راکړي 17 ګریډ دلته خو بل قانون دی زموږ فریاد به موږ چاته رسو لہذا زموږ به درخواست دغه چې موږ تر هغه حده متنګوه چې دا خلک بیا ته د دې جذباتو زه هغه کار واخې چې کوم دلته د ځینې خلکو مقصد دی دا مضموم مقاصد به زموږ په دا تنکي ځوانانو نه پوره کوي دا تعلیم یافته قوم دی د خپل رایټس پېژني د خپل حقوق پېژني دا د خپل حقوقو دفاع پېژني دا د خپل حقوقو جنګ پېژني دلته به زموږ ځوانان د لاسه قلم نه اخیست ټوپک په لاس ورکوي کوم آلات کوم معول چې له موږ سره روان دی دا بالکل د دغه تیاري ده چې د حقوقو غږ مه کوه لیا به وغره ته خیزې دلته به د ځانه زه بدماش جوړې لیا به د سرکاره زه دلته به هغې کږې زموږ نه بغاوت کوو زموږ وطن دی زموږ پر وطن بیا هم به د ورځ نشي پرځو که زه یم که زه نه یم زه به داسې قدم اخلم زموږ ځوانان به داسې قدم اخلي چې د هغې د خیر سبب د وطن دپاره وګرځي موږ نه دلته چاته توپک کلچر ورلکو موږ دلته نه چاته که د سرکار په نامه باندې څوک بدماشي کوي هغه هم نه ورلکو لکه د الجبل په باره کې یوه کاله چې 2 کاله زموږ په غاړه کې توک راچولي هغه اوس ثابت شول هغه غله وختل او پرون سټې راغی کېده پر الجبل سټې ده د غر سټې دی د عبدالله شاه د پارټۍ له طرفه دا سټې سوی دی رضوان شاه سټې کړی دی دا رضوان شاه غل دی دا مالک نه دی په هغه چې باقاعده په حکومت کې کیس روان دی او د 2 کاله قدر زه د دې لپاره پر لګرځولی یم زما د دغه تکلیفو حساب به ماته څوک راکړي بجایه د دې چې ماته زوړ حساب راکړي ماته نوي تکلیف په دغه شکل کې دا زموږ د ولس ځوانان دي دا د اسمانې تلتک دي ناست دي دا یې کمره ده جوړ دفترو نسته دا ودایخته د خلک ناست دي د دغه جرم یو دی وي زما پر مفاداتو باندې چې زما کوم حقوق دي د دغه زه دفاع کوم زه خو له چا سره جنګ نه کوم څوک پر بر نه که دا د خپل جنګ سره ګڼي موږ نن دلته راغلي یو دغه دفتر د سمیرا خبره وکړه ته تفصیل زما دې خبرې ته کومه دغه دفتر له د ځوانان دلته دا زموږ غر دی دلته زموږ د حقوقو تحفظ دی زموږ ځوانان دلته راځي د خپل د چې وره د خپل د حقوقو د تحفظ لپاره راځي دا کوم زموږ کوم پروت دی لکه زموږ دغه زموږ د ولس مفادات دي کوم د کټ دی موږ دا چاته د خپل حفاظت کوو چې څوک یې یو نسی په غلا یو نسی د چې ولې د دغه مالک معلوم نه دی څوک راغلي دي چې دا ځای نړولی څوک راغلي دي چې دا زما خپل نمرې مځکه دا خو زما مځکه دا زما مځکه نامعلومه دا څوک کسان راغلي نامعلوم کسان چې ځای راکړی دي موږ کسان یې پورته کړي دي او کمره یې نړولي دي موږ یې شي ته وایي چې نن سهار کې موږ ته دغه څوک راوشو چې څوک راغلي دي دا د چا پر ایما سوي دی او چا کړی موږ ډي سي ته هم دغه وایي کني بیا موږ احتجاج اعلان کوو موږ دغه احتجاج اعلان کوو چې زموږ پر کور زموږ په ځای کې دا زما مځکه ده څوک راغلی دی زما خلک پورته کړي دي او زما ځای نړولی دي دا څوک راغلي دا موږ کوم او دا موږ دغو ادارو دا خواست چې نن د موږ ته راوښیي چې دا کاروي چا کړي اول زموږ اصل خواست چې دی زما زه به حیثیت یو عام شهري یم د دا ولس څخه راځم ماته معلومه شي زه په معلومه شي چې دا موږ د ځوانان موږ د خپل تحفظ کوو د خپل مفاداتو زه له خپلې کمیټې زه 3 واره ورغلی ما خاندون د ګرد ولس ځوانان جمع کړي دي ولس کمیټې له څو ورغلی خاص کر د خانوزي ولسي کمیټې دا درخواست زه 3 واره درلم شروع دا بیا دا تر معامله کوي لکه بل واره چې پور شډل کسان واچول اول واره اف آی آر پر وسو دا تر بیا یو معامله کېدای شي دوی دا و میا زه په 2 واره ورغلم دوی په دغه کې خاموشي اختیار کړې دا ډېره نامناسبه ده چې نن دا کار سوی دي څوک هم سره راشي نه راغلي دا څنګه مسلې دي زما اف آی آر ورکړي هغه نه کټي زه خاص کر خانوزي کمیټې لپاره دا یو خبره کوم چې دا د ولس سره د ولس لپاره
او د کمیټې لپاره خاص دا وایم چې باید لس کسانې پورته کړي استاد کور کسانې پورته کړي د خاندانو کسانې پورته کړي د دوه درو څلور خاندانو کسان پورته کړي یو سړی د خاندانو د کمیټې مشر نه دی راغلی چې باید ما د خاندان چا د کسان وړي ډېر زه ډېر په افسوس سره وایم او کمیټې ته دا وایم په یادیاني سره وایم چې موږ دغه کې مه دروي چې بیا موږ ته ودرو دا نن دا کار وکړي چې باید دا کوم خلک دا کوم کار سوی دي چا نن پسې ولاړ سي دا ستاسې ذمهواري ده به دا ورځ وکړي چې دا خلک موږ ته راوښوي چې څوک راغلي وو څوک دا کړی دا ستاسې ذمهواري ده مشرانو په حیثیت ستاسې ذمهواري ده که ته یې نه کوله بیا موږ کوو بیا به دا ګیله نه کوي او بله خبره زه ولس ته کوم ګرد ولس ته کوم چې باید دا ځوانان د هر ورځ راځي دا ډېر 40-50 دستې د کلي ځوانان د هر خاندان پکښې دي راځي ستاسې مفادات ته بر دلته شپې کوي په دا شنه یخ کې اوس منفي ته اوس داخله شي دا کې شپې کوي اوس منفي ده دا شپې کوي دا ستاسې دپاره کوي ته خواست د ګرد ولس ته موږ خواست کوو چې وروره ګرد راسي ګرد راوخېځي ګرد په دا معامله سره خلاص کړي دا انتهایي اهم معامله ده دا زموږ د 100 کالو نه د 0 کالو د مفاداتو د ګرد خانوزۍ د مستقبل معامله ده چې په دغه کې دا ګرد ولس باید شامل شي چا چې کړی دي یو دوه درې کسان یو دوه درې کسان چې دا ګرد کیسې کوي دا ګرد ولس به خواته دي ته یې وینې بل څوک دا تر سته څوک دا ولس راجمع کړي دا خبره ده وکړي په میډیا دا راوغړي خبره ده وکړي موږ به ومنو چې واقعي تاسو ولس ته موږ خو دغه دي ګرد ځوانان دا ګرد تعلیم یافته ځوانان دي څوک ټیچران دي څوک ډاکټران دي څوک ستر دي څوک د غټ غټ ولادي دا ګرد ناس خوران دغه ستې لپاره کار کوي ته یې دونه وکړي د خدای مخاطر وکړي چې له خلکو سره ملګري سي راسي دلته خپل ډیوټي کوي دغه ستا مفادات دي دغه لپاره کار نه شي دا بس دې دپاره د ولس قانوني د موږ وایو چې د دوه درو کسانو دپاره دغه پوسټین ګرد دا ګرد سیدي دا ورته ماچوي دغه ښایسته علاقه ده دا دوه درې وارې ګور دغه یو ته خاص خبره کوم دوه درې وارې د اپشن فایر درس کړی دي پورشل کسان چولې دي ځای کړی دی الټی لیک کړی دی د نمبرین ځکه نیولګي دا دغه لپاره د جنگ جوړ شي چې جګړه جوړ شي چې دا خدای نه خسته مړي وسی مګر موږ لکه سیملا چولې موږ سیاسي خلک یو موږ پر امن خلک یو موږ تنظیمي خلک یو او موږ کتل د خلاص نه چو موږ په هیڅ صورت هم خپل ځان ګولې خورو مګر هیڅ څوک موږ نه بد نه کوو موږ چاته اجازه ورکوستل تراسي کار څوک دي موږ سره ریکی له ولس سره بخښینی د ځوانانو سره بخښینی د ځوانانو سره معاملات یې کوي تر هغه په هیڅ صورت نه ورلکو بس دا څه خبره کوم چې باید دا شی غیر قانوني سوی موږ ولس کمیټې ته وایي او سرکار ته وایي ودي چې ته مې ډي سي ته مې دا شی غیر قانوني سوی دي که قانوني وایا د ورځې به راتللی باقاعده غلط راریټ نه کوي باقاعده راځي خبره کوي خلکو ته حال ورکوي د ورځې راځي پر ښه ترتیب راځي پر خلکو سره په خپله د قانوني ته لار وړي قانون درته نه چې بس راسي څوک د پورته کوي هغه د پورته کوي نو که خلکو که څوک معلوم شوي نه دي ممخان یې پټ دي او غیر قانوني موږ دا وایي موږ دا د اول وروسته کار ده چې دا غیر قانوني خلک راغلي دي دا د فورا د دغې تحقیقات وشي چې نور دا د قانون مطابق نه دي راغلي موږ به دغه باندې لکه چې بیا احتجاج اعلان کوو موږ ته د دغه دوې درې خبرې چې ما وکړې دغه د سرکار او ولسي کمیټې دا د موږ ته راسفا کړي مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم رسول کریم نن دا موږ په دا توره شپه چې دلته سره راغلي یو د دغه دوې وجې دي یوه وجه دغه ده چې موږ دا کوم په شپه چې خدای ته ملګرو خبره وکړه د شپې پر 4 بجې د سرکار خلک هم شته پرایویټ خلک هم شته د مشرانو سره راغلي دي نکافونه اچولي دي زموږ په غره کې الریډي کیوارې په موجوده دی او ای ټي په موجوده دی د دې باوجود د کمرې کاروایی سوي د موږ تاڼې لورلو درخواست مو ولیکي چې به اف آی آر کاټو د تاڼې انچارج نصیب الله صاحب دی یا د ډي اس پي انچارج چې چلی نه اطلاع صاحب هغه موږ په دغه نه خبر وای ستا عمله په غره کې د ته په غره کې خلک لاصلي سره راغلي د سرکار ورته په غاړه دي پرایویټ خلک سره سره موږ په دغه نه خبر نو د دې زموار خو بیا یې سي جوړه امیر حمزه یې امیر حمزه بیلو د دې زموار دی موږ اسسټنټ کمشنر دی د کاریزات هغه په دغه یو سټیټ نه واخسي د موږ ګډ ولس راوتی د تاڼې لورلي ودته اطلاع ورسېده چې باید دا کاروایی ولې څوک ده دا معلومه خبر ده که ایسي کاروایی دا کاروایی ایسي کړي ده او له دا وجې دا کم کسان چې په دغه غره په حواله او پور چې ډول ته 15 کسان ولوېدل او په 13 کسان اف آی آر کاټ شو هغه خلک باندې نن سټې ده دا ایسي د غیر د خلکو د غلا پر لار راغلي که رضوان شاه او که زور او که اسماعیل او که درافشانو د هغو خلکو مدد کوي نن هم دی زما په نمبري مځکه کې زما ذاتي کمره نړولې ده دویمه خبره د ولسي کمیټې په حواله زه کومه چې ولسي کمیټې چې کوم وخت د نوې کمیټې جوړه شوله د غره معاملات چې راپور شو دا د یونین د ګډ ولس له طرفه د یونین جوړ شو د هر ولس د هر کور د هر ټبر سړی پکښې دی نو بیا د غره معامله ودې ته تر ولسي کمیټې په حواله کله مرکزي کونسل په حواله بیا ولسي کمیټې دا موږ ته راکړي نو موږ باید دا شی نه سي کولی له دا وجې د دې دا صفا واضح شوه چې په دا غره کې کوم واره کومه معامله راغلې ده ولسي کمیټې په دې کې یو قدم موږ نه لیدلی نه دوی اخص دي موږ ورته دا د غره کار دی دا د شنو ټکر دی دا د ځوانانو کار دی سپین ږیری سړی به پر کومه خبره کوي دلته سهار ماښام
شان دا جګړې دي دا دعوې دي نو ولسي کمیټې کې یو څه خاص کسان دي چې هغه دا نه غواړي چې علاقې له امن راشي او د علاقه پر سکونه سي موږ هم پر امن خلک یو پر سکونه خلک یو کوم خلک د خپل مفاداتو د پاره د خپل حقوقو د دفاع لپاره موږ څوک پر شډول کې چې کوم په اف آی آر کې چې موږ پر امن احتجاج کوو بیا یې ان شاء الله د ولس لپاره به ولاړو د قوم لپاره به ولاړو د غره لپاره به ولاړو دا غیر ځوان شاس کې کړی دي چې کوم د غله پر لار راغلی هغه خلک هغه سټیکل هغه دغه ډیسمیس کړه دغه غرزه بیا هم دا کاروایی شروع دي موږ به الله حکام زده درخواست دی چې د دې تحقیقات وشي چې په 1 د 2 تاریخ د جنوري د 2024 په شپه کې چې په قانون کې کومه کاروایی شوې ده د دې د شفاف تحقیقات وشي چې دا چا کړی دا ولې کړی دا والسلام